احادیث در رسول الله صلی الله علیه وسلم کې یو شپږ داسې اسکار راغلي دي چې په هغه اسکارو سره الله پاک د مؤمن بنده ټول ګناهونه معاف کوي، اگر که د هغوی ګناهونه د دریاب د زګ دومره ولې نه وي. او دغه شپږ واړه اسکارو باندې ډېر معمولي وخت لګي. یو په هغه اسکارو کې حدیث کې راځي، عن ابي هريره رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مره، څوک چې سبحان الله وبحمده په ورځ کې سل کره ته ووایي، نو حتت خطاياه وان كانت مثل زبد البحر، د ده نه دا ګناهونه ورژېږي اگر که د دریاب د زګ دومره وي. دویم ذکر، فعن عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، ما علی الارض احد، په مخ د ځمکه باندې چې کوم یو کس یقول دا کلمات وایي چې لا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، الا کفرت عنه خطاياه، د ده نه دا ټول ګناهونه ورژېږي، ولو کانت مثل زبد البحر، اگر که د ده دا ګناهونه د دریاب د زګ دومره وي. رواه الترمذی، او دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. دریم ذکر، عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابي هريره رضي الله تعالى عنه فرمایي، رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي، من سبح الله في دبر كل صلاه 33، څوک چې د هر پرز مانځه نه وروسته درې دېرش کرته سبحان الله وای، وحمد الله 33، او الحمد لله وای درې دېرش کرته، وكبر الله 33، او الله اکبر وای درې دېرش کرته، نو په تلکه 99 دا خو یو کمسل شو. او په سلم ځل پسې دا ووایي چې لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، كفرت خطاياه وان كانت مثل زبد البحر، د ده دا ټول ګناهونه دا د ده نه ختم شي اگر که د دریاب د زګ دومره وي. رواه مسلم. څلورم نمبر حدیث، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من قال حين يسمع المؤذن، څوک چې د اذان کوونکي آواز واوري، اذان وشي او د هغې نه وروستو دا سړی دا کلمه او دا ذکر وکړي چې اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له وان محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا، دا کلمه او دا ذکر وکړي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، غفر له ذنبه، د ده ګناهونه معاف شي. پنځم نمبر ذکر، فعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه فرماي برسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي لي، من قال حين ياوي الى فراشه، قال چې سړی خپل بشتري ته زیو داغه بشتري ته تک په وخت کې دا کلمه او دا ذکر وکي چې استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم اتوب اليه، درې کرته دا ذکر وکي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ګناهونه ټول ختم شي، الله یې ورته معاف کړي. وان كانت مثل زبد البحر، اگر که د ده ګناهونه د دریاب د زګ دومره وي. وان كانت عدد ورق الشجر، اگر که د ده ګناهونه د دې ټولې دنیا د ونو د فانو دومره وي. او وان كانت عدد ايام الدنيا، اگر که د ده ګناهونه د ټولې دنیا د ټولو ورځو دومره وي. په دنیا کې څومره ورځې تیرې شوې دي هغومره وي د ده ګناهونه، خو د ده دا ګناهونه به الله معاف کړي. او دا حدیث امام ترمذی راوړی دی. شپږم نمبر حدیث او شپږم نمبر ذکر، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من تعار من الليل، څوک چې د شپې راویښ شو او بیا یې دا ذکر وکړو، د شپې د سترګې راوغړېدلې راویښ شولې او دا ذکر دې وکړو چې لا اله الا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله، دا ذکر دی وکو او ثم قال به دې بنده دسي وچ اللهم اغفر لي، يا الله ما معاف کی، او دعا يا بل دعا وکلا نو استجيب له، الله بده دعا غان قبول کی. او کو د دې نه رستو دا بندر را پاسه دو او دسي وکو بیا ایمون زکو
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائی قبلت صلاته، الله پاک بده منظم قبل کی او د دعاګانی بم قبول شي او د تبه بخنه مش